زانو مرسا مرسا زان Thank you.
وی ګورې ولای په بل ډول دی عمره امام داري په بیا مې مقرره او کتا یې نو چا نو ویلې ولا دا کې مله له او ګورې وای چې ورته غوګ منی مونږ نه شي به وای وای چې په ذات خدای ته درو درته وای نه درا وای له رویا دراز نه دا څه خبره به ذات خدای وای دا څه خوش بیته Thank you.
بانجانا تجي تروح هذا زغيس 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 واس واس ما له ميجي تو تكي Rey kana wale warta gore Wardak daran